كتب غلب خان شيرپوي ما كاميرامن راس ياسر خان دي موجود يم شوګر ميل په غزم کا باندې کما چې د پلاټینګ د پاره خرڅ شوی دا و چې خرڅ شوی دا د چا جديد کې په درې جداد دي هغه په دې مقصو یسوم رزم کې دي اساس نه سرږي سابق سشتا او السلام عليكم انا خاشر قوسه سنگ شي شي بوي عشان خانه دا من طول دا خلك يو زما بك يقول الجيرو بس بكره دا انتقال مصر موجود تي پدی کیدا دا انتقال موجود دی زمانه کې دا دا د اربونو روپو مالک دی دلته کې یو مرله په 10 لک او په 15 لک باندې مرله دی کې او جی زمون پکې اول تجربه ده ټول قوم دا ټول قوم پکې اول تجربه ده ستا زمانو مې کرام الله را شابل سودین کې ما سره ترزه سي خانم باغه دغه زمون پکې بول کورو پس فرقه باندې اول تجربه ده دا یو ولز بیل رستا یو ولز بیل لا دا بیل ده حاجی زم ما زید خانوم دی د دې اوسیدون کې او زمنګ د پلار دغه پکې دغه جس دی رب زم کرا تاسو په وې ساتات باندې خپل ادلیات چې کوم دی سفارش کو مهنت وته کو چې مهرباني کو د دې خلکو فریاد وري چې زمنګ چې کوم حکمرانان دی هغه په موږ باندې غوږ نه کوي او زمنګ دغه ادلیات چې کوم دی اعلی او چارواکو ته چې کوم دی دا زاري وته کو چې مهرباني کوي راشي او د دې خلکو چې کوم دی دا فریاد وري او مخ کې چې کوم دی په دې باندې اکشن اکشن وایي خجی تاسو به څو برادې جی زمنګ پکې تقریبا 10 جیرو بس مکه دا 10 جیرو با او جی په دې وخت کې د یو قانوني خبره کوم دی یو قانون د اکوزیشن مطابق ته چې دوی ورکې چې یو کال په اورین 6% ورکې او په ټول 4 سومره کالونه خو 15% دوی چې کوم دی کمپلسری اکوزیشن ورکې نو پرس کا دا د 15 پیټه کال شي وی نو دې چې موږ حساب کتابو لګاو نو دا 400% راځي نو دا 400 نو دې خو موږ لا په دغه زمکه اخلي او کدا موږ ورکو موږ له دا خپل زمکه والا کې موږ ته دي 15% باغ موږ ورکو او 6% بولې ولی چې قانون خو دغه دي دا قانون د عدالت دی په موږ دا لاګو کوي چې تاسو په 6% کړئ او دا 6% ولا موږ ورکو بسم الله الرحمن الرحیم دا خو زمونږ ری خشته خېلو پړنګ او وشم خان زمونږ مشر دی مشترکه زمونږ مکری خو زمونږ سره دا مطالبه ده چې پی ټی ای ور تورمزو بابا جی ټون کې ناسي غلام علی ته گورنر شوی او دلته ریم شروع کړه پرې دورو نه ان شاء الله دا به مسمار کې او دې کې څنګه پیپر مین مزدورانی دا به مسمار کې او دا پرې دورو نه هغه پورې چې کومه پورې د صدر دی پوګه کړي صدر نه پوګه کړي زما دی فهم جاوید نوم دی او دلته چا ټول مشران وی چا لږ دی بچا یو د چتریالې سکنه نو دا مختلف ټول زمو کې دی موږ د مطالبه را چې دا ډیر موږ واپس کړو دا ملمانه دې نه په خیر واپس په ډبیر ته لاړ شي صحیح ان موږ احتجاج کوو اشرف خان علي خان چې کوم چیرمن دی دې ناظم دی هغه کوي اشرف خان وی خبره ته نو کړی جمال لست او دېش ته راغل دا موږ دې ذکر راځي نو دا خبره خو سبل شان ته تاسو زمو کې غواړي موږ وایو چې را سیکشن 4 او سیکشن 6 باندې د ازمکه او استشهورا حکومت اکوایر کنه نو چې حکومت اکوایر کړه نو چې سم مقصد لپاره هغه قانون دا دی چې سم مقصد لپاره سرکار مکه علي او هغه مقصد ونه چلیږي او بیا حکومت دې بیا دا راکینو بیا په کابل کې د ازمکه واپس خپل مالکانو ته واپس دا د سرکار هغه پوزیشن دی چې دا چې قانون شته موږ وایو چې مقصد ملونه چلی نو چې دوی خرڅي دې مالکان نه دی ورګي او د چا د پلار نیکه دغه شپه کوته لږ ډیر بس مکه هغه وخت و او چې په سین مرزان نو سیدال لا ډیر چې سب دی وای کنه د ما خنده چا به ډیر برتی چا به تورتی د چا به ډیر او زه هم خارن شو هم کمزوري شو
زمکه هغوی ته واپس ورکړي، څوک به پرې ځان له دوکان واچي، څوک به پرې ځان له کوټر جوړ کړي، کار څوک به کوي هغوی به پرې خپل او کارخانه به بیا کوله هغوی او که نه کارخانه پرې سره کار کوله هغوی مونږ بالکل په دواړو سر سترګو مونږ څه نه غواړو، په دې ځمکه دې بیا کارخانه غټه کړو. خو دغه خلک وایي شم خان چې مونږ به سره اګریمنټ ته تیار یو چې دوی څه وایي نو مونږ خو په کارخانه کوو. نو دوی څه وایي؟ یو کاکا راته بله وایي چې زه په صرفو کارخانه کولم، نو صرفو کارخانه خو خلک په کوټه کې کولا وایي، بل وایي چې زه په فلور مل کولاوم، نو فلور مل خو په کانال کې کولاوي، نو چې صرفو کارخانه او فلور مل کې کولاو د هغو په دې په کې ځان له په کې پارکینګ لپاره ځای نه جوړ کړي، دا مور لپاره په بیا چې پورې اخر کال پس به دا هم خرڅه کړي، وایي به چې یاره بس داسې ونه شوه چې او مونږ یې خرڅوو، نورې کارخانې په کې نه کېږي، دا خلک بلی شي. مونږ وایي نه کارخانې کولاوی غټ انډسټري پرې کولاو دي، د باغې کې په سرونو خلک دغه شي په روزګار شي، او چې هغوی په روزګار شي نو خیر دی، چې کوم مونږ کې داسې ځوانان دي هغه ځوانانو له دې په کې موقع ورکړي کوم به چې یاره دوی په کې خپل مزدوري. اشم خان چونکی دا خو غیر قانونی دا سیکشن فور ځکه چې تاسو خو بیا هم د بخر نه خلک راځي په چارسده کې خرید و فروخت کوي، د چارسده خلکو سره دونه سرمایه کاری نشته دی یا دوی اخیستل نشي کولی؟ دا چارسده خلک دي، دا ډېر ښه خلک دي، دوی میلمه دوست هم دي، او دغه هم دغه یو متل به زموږ د پلار نیکونو که ووایي چې اشتغر خوری بد یې مه وایه، دلته که هر یو افسر راغلی دی ښه وخت یې تېر کړی دی، که چا په کې پیسې والې راوالي دوی هم د خلکو ته څه کش کپ نه کړي، چا په چا باندې اعتراض نه دی کړی، نو که دا مل والا راغلی دي نو هغوی مل چلولی دی یا بند کړه، خو دوی وسلې لانجه نه ده کړې، خو څو سې دوی خرڅوي او دوی پیسې پیدا کړي، نو دا چارسدوال خلک وایي د چارسدي عوام یاره وایي ته پیسې ګټي نه مونږ دې ولې ونه ګټو، مونږ ته ولې نه عوام حواله کوي چې زمونږ دا ځمکه مونږ ته حواله کړو، مونږ یې ځان له استعمال کړو. تاسو د څومره وخت نه دلته ناست یې او راتلونکي مسله یې مل دی چې خبره به چا سره کوي؟ مونږ خو تقریبا د دې یو څلور ورځې وشوې پنځه چې مونږ خبر شو چې دوی دلته پلاټ کړو، نور خو چې دوی څه کاغذي کاروایي کړې هغه دوی پټ کړی دی، شاپه شا کړی دی، د هغې نه مونږ نه یو خبر شوې، خو چې کله دوی پلاټنګ شروع کړو کیلیا چورې مونږ خبر شو او دا یې ناست شو، انشاءالله به ناست به یو هغې پورې به ناست شو چې څو پورې زمونږ دا مسله حل شوې دي، حکومت یې حل کوي که سپریم کورټ ججان یې کوي که هایکورټ جاج ججان سو موټر ایکشن دی حل کوي، نو بس مونږ به ناست شو دلته کې پاسه کړو لوګي ورونو په دلته به دوی ته ناست شو دوی دې نه لګي کړه. صحیح ډېر مننه که تر خو هفته پوره کېدو کې ده دغه مشران دلته کې ناست دي، ډېر خلک وایي چې خپل لالچ را په مخه کړی دي، لالچ هغه دی چې خپل د پلار نیکه په دریجې ادا دی دي چې بل یې خوري دوی یې ولې نه خوري، او چې دوی یې نه خوري نو هغه زمونږ بیا پښتو کې غاشم خان خبره وکړه، خو مونږ ورته اکثر بیا وایو چې په دریجې وخت چوي تاسو خبره کوو کنه، نو هغې ته خو بیا نه جوړو، چارسدوال خو ښه خلک دي نو بد هم دي، چارسدوال خو مینه ناک خلک دي نو خلک غوري ژوندي پوري، حکومتونه د دې ضلع نه جوړېږي حکومتونه، نو دا کم خلک چې دلته کې راځي او د دې خلکو سره زیاتی کوي د دې د ټولو مطالبه ده، بلکې زه یو ودنه زه درته دایم چې کارخانه پرې کولو که دا ټول د سره ولاړ دي، د ده نه ځمکې غواړي او نه در نه څه تمه کوي، بلکې نوکر هم در نه غواړي، د خپل کلي نه کسان راولی په کې نوکران کې او دلته دا کارخانه آباد کې دام در سره کوو، خو نه داسې خو نه که نه چې ځمکه د دوی د تېرې په دو لک تیس لی اوس یې په دوی باندې په لس لکه او په دولس لکه خرڅوي، د دوی ځمکه دا ډېره عجیبه شانتې لګي، او دغه څخه هفته پوره کېدو کې دا داسې سپین ږیرې دلته کې ناست دي، نه دې سې تپوس کوي نه اے سې تپوس کوي نه ادارې تپوس کوي، یتیمان یسیدان په دې ځای ناست او وزیر قانون صاحب نو خیر تمه نه کوي، مره د چانه چې تمه زی وینو هغې نه به تمه کوي، د بعضې خلکو نه دا تمه ختم شي، نو هغوی خو مولانا گوهر شاه صاحب قران نو بیا د گورنر صاحب په پکې کې خیر دغه نو تبازي به مشورې در کوم نو میر ګور هلته کې مشر صاحب پرون ملاقات هم کړی دی، هغه سره ډېر د خپلې خبرې کړې ها نو ګوره خو بېله خبره ده، زمونږ خلک نه چاله په خدمت وټ ورکوي، د چارسدي خلکو نه به دام ګیله نه کوي، دا اشم خان دلته کې ناست دی، دا وزیر تعلیم پاتې شوی دی، د ده په وخت کې چې ټیمه ترقی کړې ده د هغې نه پچې څونه راغلي دي څوک تراته ووایي، د دې وجې زه دا وایم چې دا پاکستان دی بس دې آرمي ته حواله کړي، په دې سیاستدانانو مې اعتبار ختم شو، پنځه کاله شل دېرش کاله مخکې دا د رڼاګانو ښار و، په دې لار چې به خلک راتلل وي خوشحاله به و زمونږ د پیدایش نه مخکې، او نن چې کوم دی نو درب دي ځنګلې دي، د بار نه پکې خلک رالل او پکې ابادېږي ځمکې د دوی دي او مزې پیغوی کوي، دا خبرې دي چې دا څوک کوي نه
دې زه د سیاست دانانو نم ډیر زیاته ګیله ده چې اغوین پدې کې کارونه کوي په دې د ان پی حکومت تیر شو په کارو چې نشنلیانو دلته کې دا کارخانه واپس به خال کړي وي او بیا هو سبل اور الیکشن شو کنه ووټ ډیران ته ورځو خو خپل پیدې له ورنک زمون جارسدواله کې بدام منی چې دوی په خدمت وټ نه ورکی په خدمت باندې وټنو زم چې شم خان محمد دې سملې نه راخوځیدا دلته هم دالې دې مشرانو سره ناس کې کنه نو زه پدې کې دا شم خان او علي خان مننه کوم چې دا واز روچت کړی دې موږ سره کلک ولاړیو او کلک سره پدې ولاړی چې زمون د 400 ترقی دا ترقی د سوکالې سوچ کو ټول پلاټونه شو زمو کې خرج شوي او غټو غټي بنگلې پکې جوړ شوي او داسې شیر نه پرسند چې انتقال نشته او بنگلې جوړېږي خلک دومره مطمئن دي ځکه چې بيخي سره خلک په دې صوبه کې او په دې ضلع کې راضي افسران او هغه پیسې اخلي نو بس پړم ډېرې خبرې دي خو زه بیا خپه کیږي نو نه به خپه کړو خلک به نه خپه کړو امنه خو د دې چې کوم دې اوس مطالبه هم نشي کولی چې کوم امنه نه مطالبه وکړو دې ځای امنه چې کوم دې نه بې الیکشن کوي بل ورځ ده بیا ولا ووټ ورکې او دا د غیپ حکومت کې چې کوم دینو د شګر مل زمکا پټ په پټ د خلک کارو خبر شوی نه دي چې انتقال شیم دی او خر شیم دی یو کال په دې باندې تیر شو دا خو چې کله دلته کې د خلک کې نه اصل په دې مشرانو ته پته لګی دا چې ها دا واپس مګه ته پلاټینګ کې خو دا د ایربور په ماشينري په کروڑا خرڅ شو پنجاب ته لاړله هغه ورته موږ په بخو بخو کتلې حیران هم به په دې لارې رانه داسې وړله د دې خلک هم پکې کمزوري شته دا کوم چې ناست دي د دوی هم کمزوري ده چې مشینري رانه څنګه وړله خو بس غلطې زمونږ هم دي او هغه غلطو ازاله ده چې هغه دې راتلونکي وخت کې وکړو نو دې مشرانو له راشي دوی سره کینې سار نواله به خامه پورې ناست دي لږ ترس خو ځان کې راولې لږ ترس په دوی باندې وکړې ډېره مننه.